د بلخ مسګران وایي چې له بهرنیو هیوادونو د توکو او لوښو واردېدل د مسګرۍ صنعت د له منځه تلو ګواښ سره مخ کړی. مسی لوښي د افغانستان یو له لرغوني صنعت څخه شمیرل کیږي. په دغه ښار کې د مسی لوښو جوړونکی کلانتر تاج الدین او عبدالغفور څه باندې 30 کاله کیږي چې له خپل پلاره پاتې په دې کسب بوخت دی. دوی امنیت ټینګښت ته په اشارې له اوسني وضعیت څخه خوښي وښوده. زیاته کړه چې بهرنیو پلاستیکي، ارموني او ښیښه‌ایي لوښي اوس بازار پیکه کړی. دوی ویره څرګندوي که چیرې صنعت ته پاملرنه ونه شي نو دغه لرغونی کسب به په یاد ولایت کې له منځه ولاړ شي. سابقا که بود مسکری از کار خوب بود، کلی ظرفا میسی بود، مردم از خریش هم خوب بود، کار و بار هم خوب بود. 40-50 دکان مسکر در راسته کار میکرد. دیگه در خانه کار کردن میامدن نمیجه. ولی این چیزای خارجی یک بار مصرف و پلاستیک و هر بلا اومدن مردم از ما کار میگیره. په ورته وخت کې د مزار شریف ښار یو شمېر مسګران وایي چې پلاستیکي لوښي د انسان روغتیا ته ضرر لري، خو مسی لوښي بیا د انسان په روغتیا مثبت تاثیر لري. کار و بار خو اما کارا فعلا نظر همین جنسای خارجی که آمده کار در سطح کلگی ولایت ها در کم از کار صنعتکاری بازم خوب است. از این دکان ها هر کس ترک پیشه کردن، از 60 دکان در 3 دکان تبدیل شده. د یادونې وړ ده چې مزار شریف ښار مسګرۍ په کوڅه کې څه باندې 60 دکانه موجود وو چې اوس مهال یوازې 3 دکانه فاتي.